قدرمن اوریدونکو بیا درته هرکلی او بیا درته ستړي مسې وایم. پروګرام د بازار دی، زه ستاسو ملګری یم ثاقب افریدی، غږ د پښتونخوا راډیو تاسو اورئ. ډېره په زړه پورې افسانه ده د میا اسرار پاپینخیل صاحب. نو د ملګرو په غوښتنه دغه افسانه در سره شریکوم. ډېره خوندوره، ډېره د مینې محبت نه ډکه افسانه ده. ستاسو په خوښه شي نو ستاسو پام غواړم د میا اسرار ګل پاپین خیل صاحب افسانې زوړ قبر ته. شاید چې دا د څوک خوږ دوست وي او یا یې چېرته خوږمن او زړه پورې عزیز وي، خدا هم کیدای شي چې دا وران ویجاړ زوړ نړېدلی قبر د یو رسېدلي ولي سلی وي، او دې بوډا ته یې په خوب کې څه ویلي وي، او اوس یې بوډا دغه وران ویجاړ سلی ابادول غواړي. هر څوک دی، هر څوک دې سپینګیري ته فکر وړي وو چې د کوم ځای نه راغلی دی چې په دې ماته ملا او کمزورو هډوکو کاڼي خاورې راغونډوي او دا زوړ قبر پرې سر دوباره ابادول غواړي. د حیرانتیا خبره خو دا ده چې بوډا چا هم نه پېژندو، چا پرې هېڅ غرض نه لرو، چې شپونکي به چېرته پرمه پسې په دغه لاره تېرېدل، نو په بوډا به یې ضرور یو ښه چاری واچوو. بوډا په سپینه ږیره ډک ښایسته روڼ مخ راوګرځو، د ښه چارې ځواب به یې په ښه چارې ورکړو او دعا به یې هم وکړه. دا یوه لویه هدیره وه، لویه څه د صدو پیړو یوه زړه تاریخي هدیره وه، د ډیرو خو سټو پنجرې ماشومان زلمي او پیغلې نر ښځې بوډاګان په دې هدیره کې پراته وو. د چا قبرونه پاخه، د چا نه کیله تاو، څوک د خاورو او څوک نوي، څوک زاړه نړېدلي، او په چا به الله د سحرو د زرورکو بسری نمر ته ځلېدل. د چا په خازه به ساده توریانۍ ناسته وه، د قبر استوګن ته به د ژوند پیغام اورولو ډېرو کمو خلکو ته د خپلوانو قبرونه معلوم وو. هغه هم هغه چا ته چې چا به پرې کتبې لیکې کړې وې، یا د چا عزیزان به چې تازه مړ وو. بوډا هم دغه رنګ د یو وخت ځپلي وران او زوړ قبر خصمانه شروع کړې وه. چا پرې غرض نه لاره، د هغه د شپې چا ته هیڅ علم نه و چې شپه چېرته تېروي، د کوم ځای نه راځي. خو چې سحر به شو، نو بوډا به د یو مخلي رمبي او د خاورو د کوزې سره د قبر خواته ناست و. د خپل طاقت مطابق به یې خاورې او چمان را جمع کول او د قبر مرمت به یې پې کولو. نن درېیمه ورځ ده چې بوډا قبر ښه ښکلی جوړ کړی دی، او ورباندې لږې اوبه هم اچولي دي چې پوخ او کلک شي. خوا کې ورته کاڼي هم پراته وو، ځینې تور، ځینې سپین او برګ، هر قسم ښایسته ښایسته کاڼي پراته وو چې بوډا د لرې نه یو یو راغونډ کړی وو. اصغر او سلیم تیز تیز روان وو. هغوی هیله نن د کالج نه راغلی و، د صحرا د چکر په ارمان و چې په دیره راغلل، او بوډا ته یې خیال شو. نو په کړس کړس یې وخاندل، یاره سلیمه ګوره، بوډا بابا ته د سلي نه څه غواړي؟ زمونږ د ساده خلک د سلو خصمانې کوي، بس خو چې انسان مړ شي نو مړ شي، دې سلو جوړولو ته څه حاجت دی؟ هغوی لاړل، په لاره تیر شول، او بوډا لګیا و خپل کار کې مشغول. هغوی دواړه ملګری صحرا ته لاړل. په ګرځېدو یې ځان ستړی کو، چې کلي ته واپس راستانه شو او دیرې ته راورسېدل، نو د ورا یې په بوډا او قبر نظر شو. بوډا ملا ته لاس ایښی و او د قبر سر ته ولاړ و. قبر اوس هغه قبر نه، اوس بالکل نوی او تازه قبر و. داسې ښکارېدو لکه چې د قبر د استوګن د کفن ګنډې اوس شلولې وي، او عزیزان ترې هم اوس واپس شوي وي. په قبر ښایسته ښایسته کاڼي په طریقه خواره پراته وو، د صحرا رنګ رنګ ګلونه پرې هم غوړېدلي وو. بوډا قبر د دعا دپاره لاس پورته کړ، د اسمان او اسمان ته یو وار بره وکتل. بوډا خپل امسا رمبې او د خاورو کوزه را واخیستله او د قبر نه روان شو. څنګه چې هغه د هدیرې لارې ته ووتو، نو سلیم او اصغر هم رارسېدلي وو. سلیمه، ته راځه چې د دې بوډا نه تپوس وکړو چې دا قبر د چا عزیز دی چې په دې ماتو هډوکو پرې دومره خواري وکړه.
هغوی دواړه بوډا ته په لار کې ودرېدل. بوډا په ټپرېدو ټپرېدو لار ته راووت. اصغر او سلیم د بوډا خواله راغله. له هغوی کې یو کس هم زړه نه شو کولی چې د بوډا نه تپوس کې. دواړه یو بل ته کتل. په دې کې بوډا یو څو قدمه اخیستی و چې سلیم ور وړاندې شو. بابا السلام علیکم. وعلیکم السلام بچی، الله دې عمر ډیر کا. بابا که خفه کېږي نه، نو یو تپوس درنه کوم. بچی ولې به خفه کېږم؟ وایه څه دې چې په زړه دي؟ هسې بابا مونږ ویل چې دا قبر د چا دی او ستاسو څه کېږي چې تاسو پرې دومره ځان ظاهر کو او په دې ماتو هډوکو مو بیا جوړ کو. بچی پرېږده پرېږده، څه تپوس به کې؟ دا زړې خبرې دي. نه بابا، مونږ ته به وایې. ګوره بچی، ما پرېږدي چې خپله لار وهم. بوډا د هغوی نه څو قدمه وړاندې لاړو. ګوره بابا، که تاسو ته یاد وي نو تاسو اوس وعده کړې وه چې زه پرې نه خفه کېږم او خبره به درته وکړم. اصغر بوډا ته ووي، نو تاسو ما نه پرېږدئ؟ ښه نو راځئ، زه هم ستړی یم. دغه وړاندې ونې ته به ډډه ووهم او تاسو ته به د دې زوړ قبر کیسه وکړم. بوډا د هدیرې سر ته د بیرې د یوې غټې ونې طرف ته په ټپرېدو ټپرېدو روان شو. سلیم او اصغر هم په هغه پسې وو. بوډا ونې ته ډډه ووهله او یو سوړ او ستړی اسویلی یې وکړو. یو وړختی د ځان امسا رمبې او د خاورو کوزه کېښوده. یو وارې یې هغې قبر ته وکته او بیا یې سلیم او اصغر ته مخ راواړوو. هغوی هم د بوډا اخواته پرلتې ووهلې. ښه نو تاسو زما نه دا تپوس کوو چې دا زوړ قبر د چا دی او زه یې ولې په دې ماته ملا سر دوباره ابادوم؟ بچیا، دا ډېره لویه کیسه ده. دا کیسه زما د زلمیتوب د وخته بچیا، زمونږ د کورنۍ د یوې پیغلې قبر دی. ده مونږ سره تربوران یو، خټه او وینه مو یوه ده. زه د 13 کالو د عمر نوې زلمی وم او دا هم هغه وخت پیغله وه. زمونږ د یو بل سره بې کچه مینه وه. زه د دې نه لوګې کېدم او دا زما نه زارېده. مونږ به چې یو بل ونه لیدل نو وخت به راباندې نه تېرېده. دا زما په غم دردمنه وه او زه د هغې په غم غمجن او په ښادۍ خاد وم. د ژوند کاروان مسلسل روان و او زمونږ پاکې مینې به د خپل منزل په لورې ګامونه اخیستل. یوه ورځ یې ما ته وویل، نوره زمونږ په مینه دنیا خبرېږي او دا دنیا چرې هم مونږ یو ځای لیدل نه غواړي. ښه به دا وي چې ته زما په مور او پلار جرګه وکړې او ما وغواړي. دغه لار ما هم خوښه کړه او خپل مور او پلار ته مې خبره وکړه. هغوی هم انکار ونه کړ او د پیغلې په کور جرګه وکړه. د هغې مور او پلار زمونږ نه په مال حال ډېر شتمن و. بچیا، زمونږ په پښتنو کې دا مرض د ډېر پخوا راسیر روان دی چې تر بروولۍ کې کوم سړی پښتو کمزورې شي نو هغه ته څوک هم په ښه سترګه نه ګوري. ښه نو زما مور او پلار چې د پیغلې کره لاړل او د خپل مراد یې ورته وښوده، نو هغوی ترې انکار وکړو. خیر، بیا هم ترې زما مور او پلار په کلار کې نه ناستل. یوه جرګه به ترې نه وه راسته نه شوې چې بلې به یې بیا دروازه ټکولې وه. د هغې مور و پلار په دې راضي شو چې مونږ څومره کالی په ترې غواړو نو غاړه به ترې نه رغړوئ. مور پلار مې زما سره سلا وکړه. ما ورته وویل چې د آسمان نه ستوري سپوږمۍ او نمر نه شم راکوزولی، نورې چې د ځمکې په مخ څه په کار وي زه به یې ورته راوړم. دغه رنګ مور او پلار مې بیا ورغلل او د پیغلې مور او پلار په مونږ د کالو یو دروند بار کېښود. مال حال مو دومره نه و چې ما پرې دغه زر برابر کړی وي، خو ولې ما همت وکړو او لکه د نورو خلکو سین حیدرآباد ته مې د خوارۍ مزدورۍ دپاره تکل وکړو. د مور او پلار په دعا رسخت شوم او د سین حیدرآباد ته لاړم. زه نابلده وم، تورټکې مې نه وایسته. څو ورځې خو دغه رنګ بېکاره بې کسبه په بازارونو کې ګرځېدم. څه داسې درک راته نه و معلوم چې هلته تللی وی او مزدوري مې موندلی وی. یوه شپه دغه رنګ په بازار کې ناست وم. د خپلې محبوبې او مور او پلار د جدایۍ سودا مې کوله. یو خوا بې وسي، بلخوا د مینې د دولت د انبارونو شرط، یو خوا مسافري او بلخوا د جدایۍ سرې لمبې. سر مې په زنګون ایښی و، خپل فکرونه مې چڼول. په دې کې یو مضبوط غټ کټ تور سړی راغی او زما خوا کې ودرېدو. هغه په ناشنا ژبه کې راته وویل، خو زه پرې پوه نه شوم. ما ورته وویل چې صاحبه، زه پښتون یم، په هندکو دې نه پوهېږم. هغه ما سره سماته ګوډه پښتو شروع کړه. پښتو سمه نه ورتله. زه پرې پوه شوم چې سړی پښتون نه دی، خو د پښتو سره یې کار روزګار شوی دی.
خیر زه پوی کوم چې سوای هغه ما ته وی چې زلمی ته دلته سکی او د کوم زه ما ورته وی چې پښتون یم او د پیښور نه راغلی ما خواري مزدوري پسې ګرځم هغه را ته وی چې کار کس په لاس درغلی دی کنه هسې اوسګار ګرځي ما ورته په جواب کې وی چې بیروزګار یم بیا هغه را ته وی چې راځه ما سره لاړ شه مزدوري به کې ما سره ډیر کار دی او ستاسو شان ډیر تکړه زلمو پسې ګرځم بس زه دا غسر روان شوم شپه وا لار رته نه معلومه او هسې هم ناشنا و نا وخت پور مې مزل کو یو خوشی دشت ورشید ټول تیار تیار و هلته یو غټ کمر نه لاندې یو خلو یا خیمل گیدلې وا چې پکې ته تشان رڼا ښکارې دا دغل ته چې موږ ورسېدو نور هم ډیر خلک چې ډیر پکې پښتانه و هغه سړی چا چې زبوتل هم یو خواته یې کېنولم شپه مې هلته وکړه سحر هغه سړی مال راغی او ما نه د کلي ولس پوره درک زما د پلار نامه په یو کتابچه کې ولیکل او زما په ګس مټې یو اودیشان نمبر ولګو ما ته یو چې زه اوس ته زموږ سره برتی شوې خپل کار ښه په شوق سره کوه باتر د مزدورۍ ته پوس وکړو هغه ما ته وویل چې موږ به ستا کار ته ګورو او مزدوري به د هرې میاشتې په اخره کې درکوو د چې په لومبیو ورځ کار پسې روان شوم د یو جوور خوړ نه به مې په خرو شګه او باجري راچلوله چې ماښام خیمې ته راغلم نو څه ګورم چې یو دوه غټ او مضبوط سړي راغلل او زه یې په زنځیرونو په لاسونو پښو وتړلم زه حیران شوم چې د تړلو مطلب څه شو ولې ما ته ډېر زر معلومه شوه چې دا خلک خرکاران دي او زه یې هم په قبضه کې راغلی یم او دغه رنګ نور هم ډېر بې شمېره کسان د دې ظالمانو په پنجره کې راګیر شوي دي د ورځې به یې پرې کارونه کول او د شپې به یې د لاسونو پښونه کلک وتړل چې چېرته ونه تښتي زموږ د ټولو به یې ښه پخه کلکه څوکۍ کوله بچیه څه به مو سر خوږومه خو د غم شپې ورځې وی تیرېدې زما تن به د وخت په میچن کې دلیدو یو خوا د خپلې محبوبې د بیلتون غم بل خوا خپل بوډا پلار او بوډۍ مور اولاد وطن یاد په بله دا هر څه زما د کړولو د پاره ډېرو کله به مې فکر کولو چې خلک به څه وایي چې واده یې نه شو کولی نو د ملک نه ورک شو خلک به مې مور او پلار ته رنګ رنګ پیغورونه ورکوي د خپلې محبوبې به هم را سره غمو چې همزولې به یې تنګوي چې لالی دی لاړو درنه او تا پرې هسې نازونه کول ژوند لکه د میچن د پل چورلیدو او زه یې د لاندې دلیدم ما څومره کوشش وکړو چې د خرکارانو نه راوتښتم خو چې هغوی به په ما پوه شو نو لا به یې زما څوکۍ ټینګه کا او په ما به یې ظلمونه زیات کړل اخر چې زه د هغوی سره تر دې عمره پورې راورسېدم چې سپین ګیرې شوم نور مې د هغوی کار نه شو کولی زه یې آزاد کړم چې اوس ته خپل وطن ته تللی شي مالای هله د لارې کرایه راکا زه د پیښور په لوري را روان شوم ماته د خپل کلي لاره هله په شک معلومه وه ځکه چې زه ترې ډېر پخوا تللی وم خو اخر خپل کلي ته راورسېدم د کلي وطن نقشه مې بالکل بدله شوې وه چې تلم نو ټولې آبادۍ کچه وي او اوس چې پکې د نیمې نه زیاتې آبادۍ پخې دي پکې پاخه سړکونه تیر شوي دي بجلی ورته راغلی دي زه چې کلي ته راغلم نو نه زه چا پېژندلم او نه ما څوک پېژندل نږدې په یو شینکی کې یوه بوډۍ زنانه ناسته وه په لاس کې امسا وه یو ماشوم نمسۍ هم ورسره وه دغې بوډۍ ګډې سره ولې زه د هغې بوډۍ خواله لاړم ما ورته وویل چې خورې که خفه کېږې نه نو زه درنه یو تپوس کوم هغه چونکې په عمر زما سره برابره وه نو راته یې وویل چې وایه وروره څه دې په زړه کې دي ما ته تپوس وکړو چې دا هغه ګل کلی دی هغې په جواب کې وویل چې او دا ګل کلی دی بیا ترې زما د خپلو تربورانو او مور و پلار تپوسونه وکړه ضروري خبره ده چې زما مور و پلار به پخوا مړه به وو ولې چې زه وړوکی وم نو هغوی عمر خوړلی وو ولې ما ترې بیا هم اندازه اخیسته ما چې ترې د خپل مور او پلار په باره کې تپوس وکړو نو بوډۍ وویل چې د هغوی مرګ خو زما هم نه شي یاد بیا مې ترې د خپلو تربورانو زرین او کچکول خالو پخته نو بوډۍ وویل چې هغوی خو ډېر پخوا مړه دي بیا مې ترې تپوس وکړو چې تا که تا پېژنده نو د زرین یوه لور وه چې نامه یې سانګه وه چې هغه څه شوه بوډۍ راته وویل چې کومه سانګه هغه لیونۍ سانګه ما ویل نه لیونۍ خو نه وه بوډۍ ویل چې ولې لیونۍ نه وه ما ترې د سانګې د لیونتوب تپوس وکړو نو بوډۍ راته کیسه راواخیسته چې سانګه په خپلو تربورانو کې یو زلمي چې نوم یې اثرخان و مینه وه اثرخان هم د هغې په مینه باندې ککړو
هغه څانګه د تربورانو نه وغوښتله، خو ولې د څانګې مور او پلار ته وویل چې که دومره زر پوره کولی شئ څومره چې مونږ غواړو نو بېشکه څانګه ستا چنغله ده. استرخان غریب و، هغه ویل چې که هر څه وي زه به تاسو ته پوره کوم. هغه په خوارۍ مزدورۍ پسې ووت او چېرته ښکته وطن ته لاړ. ولې استرخان غیب شو او ډېره موده یې درک ونه لګېدو. تربورانو یې دا فیصله وکړه چې مونږ څانګه بل چاله ورکوو. ولې چې د استرخان څه پته نه لګي چې څه شو. څانګې چې دا واورېدل نو د غم د لاسه اورته شوه. شپه او ورځ به یې سوداګانې او فکرونه کول، روزي به یې په مړه خېټه نه خوړله. اخر دا چې څانګه یې د کلي ته یو معتبر سړي زوی له ورکه. ولې د کودن نه پس په سړه تبه پرېوته او د ډېرو دارو درملو نه پس لیونۍ شوه. چې د څانګې نوې سخرګنۍ د هغې د لیونتوب واورېدل نو څانګه یې پرېښوده چې مونږه په لیونۍ څه کوو. د اثر خان لا تر ننه پورې پته ونه لګېده. خدای خبر چې هغه به مړ وي که ژوندی، چېرته به وي چېرته به نه. ولې د سپېرې څانګې عمر یې برباد کړو. ما بیا د بوډۍ نه تپوس وکړو چې هغه لیونۍ څانګه څه شوه. بوډۍ راته ووی چې څانګه څه شوه. د تورو خاورو خوراک شوه. ډېره موده د کلي په لارو کوڅو کې او تره وګرځېده. کله به وړو په کاڼو ویشته، کله به سپو خوړلې وه. ډېره موده ډېره موده څانګه د کلي د وړو تماشه وه. اخر یوه ورځ یې د دې فاني دنیا نه مخ ستون کړو. ما د بوډۍ نه تپوس وکړو چې که د څانګې قبر درته معلوم وي نو ما ته یې لږ وښیه. بوډۍ ما سره روانه شوه او زه یې یو زوړ وران ویجاړ قبر ته ودرولم. راته یې وویل چې دا د لیونۍ څانګې قبر دی چې د کلي د وړو نه پکې پټه شوې ده. بچیا، ما د څانګې وران ویجاړ قبر بیا د سره نه وېکو، ځکه چې په دې قبر کې د څانګې خاورې شوي هډونه نه دي پراته، بلکې زما مینه زما مینه پکې د دې بې مینې او بې وفا دنیا نه پټه ځاله او بدي ژوند تېرئ. بوډا یې وارئ هغه قبر ته جړغونې سترګې راواړولې او رڼې رڼې اوښکې یې په سپینه ښایسته ګڼه ږیره کې لکه د ملغلرو وپېیلې شوې.